بسم الله الرحمن الرحیم ګران زده کوونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. دا دی بیا هم زه رفیع الله رفعت د فزیک د درسونو په لړۍ کې ستاسو په خدمت کې حاضر سویم. زموږ د نن ورځې درس موضوع زنځیري تعامل ده. موږ تاسو په تیر درس کې د یورانیمو غني کول وویل چې د یورانیمو غني کول هدف د موږ دا و چې هغه یورانیم چې 215 درجه په طبیعت کې ډیر کم پیدا کیږي د هغو غلظت مصنوعي ډول سره زیات کړو. همدارنګه موږ تاسو ویل د یورانیمو د غني کولو دپاره د غنی کولو دپاره مختلف طریقې شتون لري په حدود د لس یا اتو طریقو کې موږ ته صرف دوه دنې. یوه هغه لومړنۍ طریقه وه چې د ورځې د کوټې په نوم باندې یادېدله، د ورځې کوټې، او دویم یې هم سانتریفیوژونه. سانتریفیوژون چې بیا مو ویلې سانتریفیوژونه د یورانیمو خپله کله چې موږ تاسو یورانیم واخلو رای وړو میده یې کړو، وروسته له هغې بل اکسیجن سره تعامل ورکوي، وروسته له هغې نه بیا دغه یورانیم له فلورین سره تعامل ورکوي، یورانیم هگزا فلوراید جوړیږي چې دغه گاز حالت یې گازی حالت په سانتریفیوژونه کې اچول کیږي او دې ته دورانی حرکت ورکوي چې د اختلاف د کتلې نه موږ تاسو کولی شو یورانیم غني کړو. رازو د نن ورځې درس ته زموږ استاذ د نن ورځې درس زنځیري تعامل ده. د تیرو درسونو په ادامه باندې زنځیري تعامل د هستوي تعاملاتو یو ډول ده چې هماغه د انشکچیر انشقاق یا ماده هستو ماتیدنه په دوامداره توګه باندې امتداد ورکودې ته په دوامداره توګه متواتره توګه دغه پروسه جریان ولري زنځیري تعامل منځ ته راځي. اوس د زنځیري تعامل کې کوم شرایط شتون لري؟ د لومړي ځل لپاره زنځیري تعامل چا سرته ورسو هغه موږ تاسو په دې درس کې وایو. په دغه تصویر کې تاسو وینئ یوه د یورانیم هسته لرو. د انشقاق دپاره موږ تاسو ویلي چې دغه د یورانیم هسته باید د نیوترون په واسطه بمباردمان کړو. اوس په زنځیري تعامل کې دلته نورې هستې هم لرو. دغه یورانیم دوه برخو ته دا نیوترون دې سره لګېږي، دا په دوه برخو باندې ویشي، دغو هستو سره لګېږي، دا هم په څو برخو دوه دوه برخو باندې ویشي چې دغه تعامل ته موږ تاسو د هستو ماتېدنه په متواتره توګه یا هم زنځیري تعامل ورته وایي. نو راځو زنځیري تعامل تعریف کو. زنځیري تعامل داسې وایي په دوامداره توګه د هستو تجزیه کېدل د زنځیري تعامل په نوم باندې یادېږي. په دوامداره توګه کله چې هستی په انشقاق کې په دوامداره توګه ماتیږي دغه پروسې ته موږ تاسو زنځیري تعامل وایي. په زنځیري تعاملو کې کچیر د انشقاق په عملیه کې شرایط داسې کنټرول کړو چې حداقل یو نیوترون له بلې هستې سره ټکر وکړي زنځیري تعامل منځته راځي. په انشقاق کې باید شرایط کنټرول کړي. ګورئ دغه د شرایطو کنټرول کول تر ټولو سخترینه برخه د هستوي ریاکتور ده چې د نیوترونونه آزادیږي. هغه باید داسې شرایط کنټرول کړي چې یو دانه نیوترون له بلې هستې سره ولګي. په دغه حالت کې زنځیري تعامل منځته راځي. ښایي موږ تاسو د زنځیري تعامل لپاره شرط دغه ده چې باید شرایط داسې کنټرول کړو چې یو دانه نیوترون د نورو هستو سره ټکر وکړي یا ولګي. په دغه شکل باندې په زنځیري تعامل کې موږ تاسو زنځیري تعامل د ریاکتور په زړه کې په کنټرول شوي ډول سرته رسیږي. زنځیري تعاملونه په آزاده فضا کې یا په آزاده هوا کې سرته نه رسیږي. دا باید په ریاکتور کې هغه هم د ریاکتور په زړه کې سرته ورسیږي په کنټرول شوي ډول باندې سرته رسیږي. که چیرې غیر کنټرول شوی حالت ولري هغه به یو هستوي بم کیږي چې په راتلونکي درس کې موږ تاسو وایو. د ریاکتور خپله په داخل کې داسې یو ساختمان لري دغه ته د ریاکتور زړه وایي. ادې په منځ کې دغه قسمت کې هغه میلې دي چې هغې کې موږ یورانیمونه ایښي دي. د یورانیم میلې دي په دې کې موږ تاسو یورانیمونه ایښي دي. اوس دغه زنځیري تعامل چې ده په ریاکتور کې د ریاکتور په زړه کې سرته رسیږي په کوم شکل باندې ده؟ ګورئ دغو میلو کې یورانیمونه دي، دغه د یورانیم هستې دي. کله چې یو نیوترون دې سره لګېږي دوو برخو ته ویشي درې نیوترونونه آزادېږي. اوس دغه میلې باید داسې موږ تاسو دا شرایط کنټرول کړو چې دوه نیوترونونه دلته جذب وي، صرف یو نیوترون د بلې هستې سره ولګي. بیا په همدې شکل باندې درې نیوترونونه آزادېږي او له نورو هستو سره شرایط باید کنټرول کړو چې یو نیوترون له بلې هستې سره ولګي. په هستوي ریاکتورونو کې یو مشکل دغه ده. په هستوي ریاکتورونو کې نیوترونونه حذف کیږي په څو طریقو سره. نیوترون حذف کیږي هغه په لاندې دریو طریقو. اوله طریقه یې له ریاکتور څخه د نیوترون تیښته ده. نیوترونونه چې کله په دې هستوي انشقاق کې جدا کیږي له هستې نه په تیرو درسونو کې موږ تاسو ویلي لومړنۍ انرژي په کوم شکل باندې ده؟ آفرین، حرکي شکل باندې او ډېر تیز دي، ډېر چټک دي. نو دغه نیوترونونه ځکه چارج نه لري خونساد نور هستې نه جذب کیږي تیریږي بلې خواته، له دغه ریاکتور نه تښتي.
دی باند خارجی. دویمه طریقه باندې نیوترون حذف کیږي، دی نیوترون جذب د نور مواد پواسطه. اوس پر ریاکتور کې موږ تاسو نور مواد هم لرو، کیدای شي دغه نور مواد نیوترون جذب کړي. په دې طریقه هم نیوترون حذف کیږي له ریاکتور. دریمه، دی نیوترون جذب پرته له انشقاق څخه. ګوره پرته له انشقاق نه هدف دغه ده، نیوترون دی یورانیم و هسته منگو تاسی پا طبیعی دول چودان ایزوتوپونه پا طبیعت که پیدا کلدان پا تیر درس که ویلیو. آفرین دو دن ایزوتوپونه رازی تختی تا یو ایزوتوپی چه منگو تاسی اقا ویلیو یورانیم 215 درش دی او یو ایزوتوپی چه پا طبیعی دول پیدا که 208 درش داغ یورانیم 0.5% پیدا که 0.5% داغ یورانیم 99.3% پیدا کیگی. داغ یورانیم ده ورو نیوترون پواسطه بان انشقاق سر ترسی، خود داغ یورانیم ده تیز نیوترون یا چتک نیوترون پواسطه، حقا نیوترون چتک دی، چتک نیوترون ده یورانیم پواسطه بان جسپی او ورو نیوترون آقا بیا دیده هسته پواسطه بانده جذب کی. نو داغ نیوترون چه چتک دی دیده هسته پواسطه جذب شی، مثلا انشقاق منسته نرازی. پا دو قدره و طریقه پا هستوی ریاکتور که نیوترون حذف کی گی. وست منگو تاسی باید شرایط کنترول کو، دی شرایط و دی کنترول کول دی پاره دری دانه طریقه دی هم دی پیدامه بانده منگلر دی هر یوی دی پاره یو دی دغ مشکل دی حل دی پاره یوی و طریقه لرو. خای په درې طریقو حذف کیږي. اوس د دغو درېو طریقو د مخنیوي دپاره موږ تاسو درې طریقې لرو د نیوترون د حذف کېدو حل لارې درې دانې دي. لومړی دغه نیوترون له ریاکتور څخه تښتي، موږ تاسو د دې مشکل د حل دپاره باید د ریاکتور اندازه لویه کړو یا ریاکتورونه باید لوی جوړ شي. د ریاکتورونو د اندازې لوی جوړول د دې مشکل حل ده، ځکه هر څومره چې ریاکتور وړکی هغه کې کم مواد ځایږي نیوترونه په اسانۍ سره وځي. که چېرې ریاکتورونه غټ کړو په دې کې یورانیم زیات ځایږي، دغه نیوترون چې حرکت کوي حتمي له یوې هستې سره لګېږي او انشقاق منځته راوړي. دویم موږ تاسو نیوترون جذب د نور موادو په واسطه باندې په دې کې موږ تاسو د حل لارې پرسې وایي د یورانیمو د کتلې بحراني کول. ګورئ نور مواد هم دلته شته، خو که چېرې موږ تاسو دغه د یورانیمو کتله بحراني کړو، بحرانی هم هدف یعنی 50 کیلوگرم حد دغه یورانیم د پاره بحرانی کتله 50 کیلوگرم ده. خای که چیر منگو تاس پر ریاکتور که 50 کیلوگرم یورانیم ولرو دغه کتله بحرانی کتله ده، لدینه که کمی که دیسی دی نور مواد پاسته بنده جذب سی. دی دریم مشکل دی حل دی پاره بیل انشقاق متعادل کون که مواد سخه باید گرته واخلو، ځکه نیوترون ډیر تیز حرکت کوي. اوس موږ باید یا د ورو کوونکي یا متعادل کوونکي په نوم باندې مواد نه ګټه واخلو چې دغه د نیوترون سرعت کم کړي. چې متعادل کوونکي او بحراني کتله بیا موږ تاسو پراتون کې درس کې د ریاکتور موضوع کې مفصل ډول سره بیا هم وایي چې کوم مواد ښه متعادل کوونکي دي. د اوس دپاره درې مشکل او درې مشکل د حل دپاره، که چیرې د ریاکتور څخه د نیوترون تیښته یو مشکل ده، دویم د نیوترون جذب کول د نور موادو په واسطه، دویم د نیوترون جذب کول پرته له انشقاق نه. که موږ غواړو دا مشکلات حل کړو باید د ریاکتور اندازه لویه کړو، د یورانیم کتله بحراني کړو او همدارنګه له متعادل کوونکو نه ګټه واخلو. یوه بله مهمه نکته چې مکتب کتاب کې یادآوري کړې هغه دغه ده، که چیرې موږ تاسو د ریاکتور اوږدواله ال په نظر کې ونیسو، اوس په کومه اندازه نیوترونونه تښتي له دې ریاکتور څخه او په کومه اندازه نیوترونونه تولید کیږي. د ریاکتور طول ال په نظر کې ونیسی، به موږ تاسو داسې وایو تولید شوي نیوترونونه د دستګاه له حجم سره متناسب دي او هغه نیوترونونه چې بیا حذف شوي دي، حذف شوي نیوترونونه د دستگاه له مساحت سره متناسب دي، یعنی ال مربع سره. راځئ تختې ته ساختمان به داسې په نظر کې ونیسو، که چیرې موږ تاسو یو ریاکتور فرض وکړئ دغه د ریاکتور داخلي برخه یا د ریاکتور زړه ده، که چیرې موږ تاسو ادې اوږدواله ال په نظر کې ونیسو، اوس تولید شوي نیوترونونه یو هغه نیوترون چې تولید کیږي له هستوي انشقاق نه، یو هغه نیوترون دی چې جذب کیږي حذف کیږي، تولید شوی نیوترونونه له حجم سره د دې له حجم سره متناسب دي، یعنی ال مکعب سره، حذف شوی نیوترونونه د دې له مساحت سره متناسب دي، یعنی ال مربع سره. خای که چیرې موږ تاسو دې طول یو متر ولرو، یو مکعب یو مربع یو، خای یو نیوترون تولید کیږي یو نیوترون حذف کیږي، هستوي د انشقاق منځ ته نه راځي.
کچیر منگا تاس طول دو کو دو مربع سالور دو مکعب اته سالور دانه نیوترون هست کی خو اته دانه تولید سی سالور نور پات کده چن شقاق منس دروری کای نورم لوی کو دری طول دری کو دری مربع نه دری پتاوند دری او وشت ګوره هغه نه هله نه سره اختصار کیږي حذف کیږي پات کی اتلس نیوترونونه خای کچیر او نیوترونونه تولید کو د حجم سره متناسب دي او د نیوترونونو حذف بیا د مساحت سره متناسب دي په هر ریاکتور کې دغه قاعده شتون لري رازو د زنجیری تعامل په اړه نور نکته چې موږ تاسو هغه لرو ابل یو بل سره وای بل نکته ده د زنجیری تعامل په اړه باندې ده منګه تاسو لومړنۍ زنجیری تعامل په کال 1920 کال کې دی ویډل لخوا چې د اندریکو فرمی تر نظر لاندې کار کاوه د شیکاګو پوهنتون کې عملی شو د لومړي ځل لپاره زنجیری تعامل د اندریکو فرمی یو ډول واچ د اندریکو فرمی تر لاس لاندې کار کاوه د دوی لخوانه د شیکاګو پوهنتون کې دغه عملی شو د زنجیری تعامل اندریکو فرمی فرمی د هستوی د هسته او شات موږ تاسو ویلې د فرمی په نوم باندې یادسه هغه اندریکو فرمی هغه هستوی تعامل دغه زنجیری تعامل یورانیم د نیوترون په واسطه بمباردمان که دوه برخه ته ویشل سول دلته یو اندازه انرژی هم لاسته راځي او درې نیوترون از آزادګی دی مخ کې کچیر نور هستی دا هر یو سره ولګي بیا یو یادونه ټکر کی او انشقاق به دوامدار توګه منځته راځي هغه درې مشکلات چې موږ تاسو ویل د نیوترون تخته او همدارنګه د نیوترون جذب کېدل د نور مواد په واسطه او د نیوترون جذب کېدل پرته له انشقاق د لومړي ځل لپاره اندریکو فرمی له دغو مشکلات سره مخامخ شو چې بیا د همدې لپاره د حل لارې په لټولو کې هستوی ریاکتورونه هستوی بمونه په دوه قسمتونو کې کشف شول نو لومړنۍ زنجیری تعامل د چاله خوا سرته رسیده هغه ډله چې د اندریکو فرمی لخوا رهبری کېدله او په کوم پوهنتون کې د شیکاګو په پوهنتون کې دغه زنجیری تعامل د لومړي ځل لپاره سرته رسیده بله نکته د زنجیری تعامل په اړه موږ په زنجیری تعامل کې انرژي زیات آزادیږي اوس دغه آزاده شوې انرژي چې هم په زنجیری تعامل کې ده هم په د ریاکتورونو کې او هم په هستوي بمونو کې زیاته انرژي تولید کیږي دغه آزاده شوې انرژي ځینې پیښې لري چې پیښې به موږ تاسو په ترتیب سره داسې وایي لومړنی له هستوي انشقاق څخه په زیاته اندازه انرژي آزادیږي چې دغه انرژي موږ کولی شو په صلحامیزه ډول یعنې د برېښنا په تولید کې ترېنه ګټه واخلو او همدارنګه غیر صلحامیزه ډول یعنې په هستوي بمونو کې لدېنه کار واخلو خیلی زنجیری تعامل نه له زنجیری تعامل نه کومه انرژی چې آزادیږي دغه انرژی دوه برخو کې موږ تاسو ګټه اخیستلی شو په صلحامیزه ډول یعنی په د برېښنا په تولید کې غیر صلحامیزه ډول یعنې په هستوي بمونو کې لدېنه ګټه واخلو دویم د دې انرژي محصولات دغه انرژي د محصولات چې دي هم جسمی هم جنتیکی مضر اثرات لري هم جسمی مضر اثرات لري هم جنتیکی د پوستکی سرطانونه اکثریت د پوستکی سرطانونه چې دغه تشعشع مقابل کې منځ ترازی هغه د جسمی اثرات دي جنتیکی اثرات دي دی ان ای د تغییر سبب ګرځي دغه تشعشعات له دغه زیات انرژي نه آزادیږي ځکه دغه زیات انرژي د بل هسته یا رادیواکتیو هسته تولیدي د دې پر درېما پیخه چې منځ ته راوړي د یورانیم د انشقاق یو محصول سترانشیم نویده سترانشیم موږ تاسو تیر ورځ درس کې د یورانیم له انشقاق نه څو دانه مختلفې بیلګې منځ ته راتللې آفرین نوی مختلفې بیلګې منځ ته راتللې دوه بیلګې موږ تاسو ویلې یو بیلګې باریم و کریپتون یو هم سترانشیم و زینون دغه سترانشیم چې اتومی کتلوي عدد نویده د سترانشیم یو ایزوتوپ ده چې کیمیاوي خواص د کلسیم په شان دي کله چې زموږ بدن ته داخليږي او هډوکو ته رسیږي د بیتا وړانګې په خپلولو سره د هډوکو د تومور سبب ګرځي کله چې انشقاق منځته راځي یوه هسته رادیواکتیو تولید کیږي هغه هسته د سترانشیم هسته ده دغه هسته کیمیاوي خواص عین لکه کلسیم غوندې دي کلسیم زموږ د هډوکو دپاره باید شتون ولري په بدن کې دغه سترانشیم هم عین لکه کلسیم غوندې کله چې زموږ بدن ته داخليږي هډوکو منځته ځان رسي هغلته چې کله ورسېدل دا رادیواکتیو د له خپل ځان نه بیا د بیتا وړانګې خپروي چې دغه وړانګې بیا د هډوکو د تومور سبب ګرځي دغه له هغو مشکلات نه دي چې د زیات انرژي له امله تولید کیږي بله ستونزه یې هغه مرکزونه چې برېښنا د بخار په واسطه تولید کوي څه هستوي وي څه فوسیلي له 40% نه تر 40% پورې انرژي د استفادې وړ ده نور د چاپریال د ککړتیا سبب ګرځي په هر هغه ماده په ټوله کې داسه که هر هغه ماده چې د سوځېدو وړتیا ولري لغې نه موږ کولای شو چې برېښنا تولید کړو
زکه کله چې دغه وسوځيږي د دې شاوخه کې بو واچوي او په جوش راځي کله چې په جوش راځي بخار ته بدلېږي دغه بخار توربینونه هغه توربینې چې برېښنا تولیدوي هغه تاوي دغه توربینونه تاویدل سبب دیږي چې یو جنراتور تاوسي کله جنراتور تاوسي موږ تاسو په لسم ټولګي کې ویلو دی فارادی دی قوانین په اساس باندې برېښنا تولید کیږي نو دغه برېښنا چې موږ تاسو د بخار په واسطه باندې تولیدو هغه که هستی که فوسیلی مثلا حرارتي برېښنا موږ تاسو د ډبر سکرو یا تیلو لسوځول نه لاسته راځي وست هسته ایت فوسیلی دیر شونه تر څلویخ فیصد انرژی د استفاده وړ ده دغه نور انرژی بیا د هوا د ککړتیا سبب ګرځي په فوسیلی کې چې ده هغه د هوا د ککړتیا چاپیریال دود منځته راوړي په هستوي کې چې بیا ده په هستوي تعاملاتو کې دغه قسمتونه بیا هغه رادیواکتیو تشعشعات لري هغه بیا د محیط د ککړتیا سبب ګرځي دغه د زیات انرژی د تولید اثرات نو ګرانو زده کوونکو موږ تاسو په دې درس کې د زنځیري تعامل سره آشنا شو چې زنځیري تعامل هغه تعامل که چیرې انشقاق په دوامداره توګه په مسلسله توګه مخکې لاړ سي دلته یو زنځیري تعامل منځته راځي زنځیري تعامل د لومړي ځل لپاره د انریکو فرمی له خوانه په یوه د شیکاګو پوهنتون کې منځته راغی یا سرته ورسېده انریکو فرمی چې کله دغه تعامل سرته ورسوه له درې ستونزو سره مخ شو نیوترونونه له دې دستګاه نه تښتېدل دویم نیوترونونه د نورو موادو په واسطه جذب کېدل دریم نیوترونونه د یورانیم په واسطه جذب کېدل خو انشقاق منځته نه راته ځکه هغه نیوترونونه چټک دي 238 جذب کوي بیا د دې د مشکل د حل دپاره موږ تاسو له درې لارې لرو یا باید ریاکتور غټ کړو له متعادل کوونکي موادو نه ګټه واخلو او همدارنګه د یورانیم کتله بحراني کړو د دې په څنګ کې دغه انرژي چې له انشقاق نه لاسته راځي دا انرژي زیاته ده هم ګټې زیاتې لري چې موږ کولی شو برېښنا د تولید کړو هم مضرات لري مثلا هستوي بمونه څنګ کې جسمي مضرات مثلا پوستکي سرطانونه جنتیکي مضرات چې د جنتیک د تغییر سبب ګرځي ډي ان ای رشتې کاملا تغییر کوي او یو محصول استرانشیم ده چې دغه استرانشیم به د چش سبب ګرځي عین لکه کلسیم غوندې خواص لري او د بیتا وړانګې خپري د هډوکو د تومور سبب ګرځي نو دا زموږ د نن ورځې درس هیله لرم چې د درس مهمه نکته په کتابچو کې یادداشت کړې وي تر بیا او راتلونکي درس پورې تاسو په لویه او بخون کې خدای سپارم.